افغانستان کې یوې چاودنې او هوایی بمبارۍ 15 کسان وژلي. د ملي روغې جوړې شورا وایي چې د سولې خبرې ښې روانې دي. امروز هم برگزار خواهد شد و در مورد توحید اجندا بحث لازم صورت خواهد گرفت. د امریکا د ولسمشر استیزا د ترامپ د استیزا کولو لپاره هڅو زور اخیسته او د استازو مجلس د دوشنبې په ورځ د استیزا جزئیات خپروي. او د کالیفورنیا مرغان په شمالي کالیفورنیا کې د زرګونو مرغانو راټولېدل او د هغو زمزمو د سیمې د اوسیدونکو لپاره یوه نوې روحیه پیدا کړې ده. دا او ډېر نور له موږ سره تعقیب کړئ. خراغ لاست ز احمد شکیب دوستیم. په دې خبرونه کې برېښنا او مرخیل د امریکا د سیاسي ناندرو او حکمت سروش د افغانستان د سولې او په هیواد کې د امنیتي پیښو په اړه تازه معلومات شریکوي. په څو شیبو کې به دغه زموږ همکاران معلومات تاسو شریک کړي. خو اوس پروګرام دغه د ښکاري زموږ همکاران درنو همکارانو ډیره زیاته مننه کوم. په څو شیبو کې به له تاسو نه تازه جزئیات واخلو. خو خپرونه د افغانستان د خبرونو نه بلکې د امریکا له خبرونو پیلوم. پام کې ده چې د امریکا د استازو مجلس سبا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د استیزا مقدماتي بحث پیل کړي. یو شمیر وکیلان ولسمشر ټرمپ د ولسونو په پارولو ملامتوي. په دې اړه نور معلومات له برېښنا او مرخیل نه اخلم چې له ورجینیا نه راسره ده. برېښنا جانې، څومره شونې ده چې ولسمشر دې د دویم ځل لپاره استیزا شي؟ شکیب جان، سلامونه تاسو درنو لیدونکو ته. د ځینو جمهوری غوښتونکو او سیاسي څیړونکو په وینا اوس له واکه د ترامپ لری کول ګرانه ده، ځکه چې د هغه د واک دورې ته یوازې 10 ورځې پاتې دي. د امریکا د سنا مجلس د اکثریت جمهوری غوښتونکو ګوند مشر مچ مکانل هم پرون د خپل ګوند غړو ته په یو لیک کې ویلي دي چې د جنورۍ تر شلمې پورې چې ترامپ واک سپاري دغه پروسه ممکنه نه ده. دموکرات استازي غوړي چې سبا دوشنبې د ولسمشر ټرمپ د استیزا مسله پر رسمي ډول وړاندې کړي او که دموکراتان دغه مسلې ننګ وکړي ښایي د چهارشنبې په ورځ په دې اړه ځانګړې غونډه وشي. که چیرې ولسمشر ټرمپ استیزا او له واکه لرې شي، د هغه مرستیال مایک پنس به د هغه د دورې په پاتې ورځو کې د ولسمشر په توګه لوړه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې منتخب ولسمشر جو بایدن به د جنورۍ په شلمه لوړه وکړي. د ولسمشر ټرمپ پلویانو د چهارشنبې په ورځ یوې مظاهرې په ترڅ کې د کانګرس پر ودانۍ هجوم وکړ او دا کار په امریکا کې دننه او بهر په پراخه کچه وغندل شو. د ولسمشر ټرمپ د جمهوری ریاست دورې ختمېدو ته یوازې 10 ورځې پاتې دي او ښایي د دویم ځل لپاره د استیزا سره مخ شي. د استازو مجلس کې دموکراتانو هوډ کړی چې د ولسمشر د استیزا پلان وړاندې کړي، خو داسې نه برېښي چې د سنا مجلس اکثریت جمهوری غوښتونکي به د دې پلان سره موافقه وکړي. که د ولسمشر مرستیال او کابینې غړي اقدام ونه کړي، کانګرس به ولسمشر استیزا کړي. دموکراتان تور لګوي چې په کانګرس باندې هجوم کې مظاهره کوونکي د ولسمشر ټرمپ لخوا پارول شوي وو، چې پکې د یو پولیس په شمول 15 تنه وژل شول. راځئ چې د پنسلوانیا د سړک لور ته ولاړ شو. د دموکرات ګوند یو غړي ټټ لیو ویلي چې د استازو په مجلس کې د ګوند غړي به سبا دوشنبې د استیزا رسمي جزئیات خپاره کړي. د استازو مجلس د دوشنبې په ورځ یوه غونډه لري او په دې غونډه کې به د استیزا جزئیات خپاره شي. د لیو په وینا د ډونالډ ټرمپ د استیزا جزئیات د استازو د مجلس د 180 غړو له لوري تایید شوي دي. یو ډیر کم شمیر جمهوری غوښتونکي هم د دې اقدام ملاتړ کوي، خو اکثریت جمهوری غوښتونکي د ترامپ د استیزا مخالف دي او د سنا مجلس اکثریت جمهوری غوښتونکي ګوند مشر مچ مکانل نه د دې اقدام د مخنیوي غوښتنه کړې ده. زه ګمانه کوم چې ولسمشر به د استیزا وړ جرم کړی وي. هغوی ته وایاس چې دا اقدام به زموږ هیواد نور هم منقسم کړي. تاسې د مخنیوي قدرت لرئ، خو پوښتنه دا ده چې د کولو جرأت یې لرئ که نه. د کانګرس دموکراتانو د ولسمشر ټرمپ د لری کېدو د بدیل په توګه پر مایک پنس د 15مې مادې د عملي کېدو غږ هم کړی چې د استیزا په پرتله بهیر یې چټک دی.
خو پنس تروسا جواب نه دی ورکړی او ویل کیږي چې خپل امکارانو ته ویلی د دغه اقدام ملاتړ نه کوي. څېړونکي هم وایي دغه اقدام ناشونی دی. نو آی اکچولی وود سے دټ دی انویکیشن اف دی 25th امندمنت زبو وایم چې لدن دینه د ولسمشر د لری کولو لپاره په 25مې ماده باندې عمل کول ډیره یو پیچلې لار ده او د بریلی کېدو چانس ډیر کم دی. زکات داد ولسمشر د مرستیال پنس پال همکارۍ ته اړتیا لري او موږ د مخه خبر یو چې پنس دغه اقدام ته بې میلی ښودلې ده. ټویټر د ولسمشر ترامپ اکاونټ د تل لپاره بند کړی او د خپلې دورې وروستۍ ورځې په سپینې ماڼۍ کې په انزوا کې تیروي او د ولسمشر مرستیال مایک پنس په داسې حال کې د جو بایدن د لوړې مراسمو کې د ګډون خبره کړې ده چې ولسمشر ویلي دای به په دې مراسمو کې ګډون ونه کړي. په ورته وخت کې د محافظه کارانو د ټولنیزو رسنیو اکاونټونو د بندولو لړۍ دوام لري او په وروستي اقدام کې له ګوګل وروسته اپل د پارلر اپلیکیشن بند کړ چې محافظه کارانو به ورنه استفاده کوله. ورپسې امازون ګواښ کړی چې د دغو خدماتو سره اړیکې پرې کوي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. زمونږه پوړیا دی ډاونلوډ کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل کې ومومئ. ویوی افغان او ویوی افغانستان. ډېر زیاته مننه له ملتیا څخه مو لژمنې سره سم اوس هم راځو د افغانستان مسایلو ته. د افغانستان د ملي روغې جوړې شورا وایي چې په دوحا کې د دواړو لوریو مرکچیان د اجنډا پر ټاکلو بوخت دي. چارواکي وایي چې خبرې په ښه ماحول کې روانې دي خو شنونکي په دې باور دي چې د حکومت او طالبانو د مرکچیانو په نظرونو کې لوی توپیر شته. په دې اړه نور معلومات له حکمت سروش نه اخلم چې همدا اوس له کابل نه پروګرام سره ملګری شوی دی. سروش صاحب سلام، جوړ تازه. د کابل د ننۍ چاودنې او د دوحې د مذاکراتو په اړه تازه جزئیات څه دي؟ دو سر تاسو او درنو لیدونکو ته سلامونه. په کابل کې نن سهار بیا د یو چاودنې غږ اورېدو سره پیل شو. په دغه چاودنه کې د عامه ساتنې د ملت صدې ویان ضیا ودان او د هغه دوه نور ملګري چې د دفتر خوا ته روان ول وژل شول. ضیا ودان نه یوازې چې د دغې په صدې ویان دو بلکې د ځوانانو په منځ کې هم فعال او ټولنیز فعالیتونه یې درلودل او همدارنګه فرهنګي او مدني هڅې کولې. پر ضیا ودان دغه بریس ولسمشر غنی، د ملي مصالحې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله او پخواني ولسمشر حامد کرزي تر څنګ د بشري حقونو خپلواک کمیسیون غندلی دی او غوښتنه یې کړې ده چې طالبان دې ژر تر ژره طالبان او دغه د حکومت کم پلاوی چې دې ژر تر ژره باید سولې ته ورسېږي چې په افغانستان کې یو دایمي اوربند راسي. د دې تر څنګ د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین او محسن داوړ هم دغه برید غندلې دي. تر اوسه دغه برید پړه چا نه ده منلې او که څه هم حکومت د دې برید پړه پر طالبانو راچولې ده، خو طالبانو تر دې وړاندې ویلي وو چې دوی په دغسې هدفي وژنو کې لاس نه لري. په کابل کې دغه برید او د هېواد په نورو سیمو کې د مختلفو نشرتو خبرونو داسې مهال ورکول کېږي چې په دوحه کې د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو د پلاو ترمنځ نن هم د اجنډا په باره کې غونډه روانه وه. ما د سولې د وروستیو پرمختګونو په اړه یو رپورټ تیار کړی دی چې په ګډه یې کړو. د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو مذاکراتي ټیمونو تیر ورځ په دوحه کې د مذاکراتو د اجنډا په اړه خبرې پیل کړي. د ملي مصالحې عالي شورا وایي چې دواړه اړخونه نن هم د اجنډا پر توحید کولو غونډه لري. د اجنډا په توحید او ترتیب باندې بحث وکړي. په دې ناسته کې په دې بحث وشو چې اجنډا باید واحده اوسي د مذاکراتو او د غونډې فضا ښه فضا وه او پریکړه پکې وشوه چې دا بحثونه به دوام پیدا کړي. افغانان تمل لري چې په افغانستان کې اوربند ته د اجنډا په سر کې ځای ورکول سي. ولسمشر غنی له سینین سره په خپل تازه مرکه کې ویلي چې د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره د افغانستان د سولې په تړاو مثبتې خبرې لرلې، خو د طالبانو له مشرانو سره د عمران خان تر لیدنې وروسته د هغه پیغام دا و چې ونه توانېدی چې یو هر اړخیز اوربند وسي. عمران خان کابل ته په خپل وروستي سفر کې ژمنه کړې وه چې په افغانستان کې به د اوربند لپاره خپله ټوله هڅه کوي.
افغانستان کې روان وضعیت مطلقا د پاکستان په ګټه دی او دا وضعیت پاکستان د خپلو پالیسیو له مخې رامنځته کړی. خو له بده مرغه افغان دولت ټول عمر یوازې په تشریفاتي ملاقاتونو خبرو تکیه کوي او داسې انګیري چې همدا خبرې به د پاکستان په دریځ کې تغییر راولي چې دا امکان نه لري. که طالبان ته مونږ وایو چې دا زمونږ افغانان دي نو دا شهامت باید مونږ له رور سره خبرې وکړو او پړه په نورو باندې وانچو چې پاکستان څه وکړه پاکستان څه ونه کړه یا امریکا څه وکړه امریکا څه ونه کړه. د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو مذاکراتي ټیمونه د مذاکراتو د اجنډا پر سر د بحثونو په اړه ډیر جزئیات نه شریکوي. خوشنونکي وایي چې د دواړو اړخونو د نظرونو ترمنځ ډیر واټن موجود دی. د لپاره چې دا بهیر بریالی شي طالبانو تاکید په اساسي ټکو باندې دی، د واک د قدرت د ویش په اساسي ټکو، د افغانستان د سیاسي اقتدار د تعریف په اساسي ټکو، په لویه کې د افغانستان د سیاسي نظام لپاره د اساساتو په هوکړه باندې. له دې امله داسې ښکاري چې دواړه مذاکراتي ټیمونه د اجنډا په سر باندې زر جوړېدونکي نه دي. افغان حکومت او پلاوی ټینګار کوي چې په مذاکراتو کې به د افغانانو له غوښتنې سره سم تر ټولو لومړی پر اوربند بحث کوي، هغه څه چې لاید په لیکېدو برخلیک نه دی معلوم. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل. د افغانستان په اړه خبرونو ته دوام ورکوم. د نیمروز د ولایتي شورا مشر وایي چې په دې ولایت کې د افغان پوځیانو په هوایي بمباریو کې 14 ملکی وګړي وژل شوي او 2 کسان ټپیان دي. باز محمد ناصر نن امریکا غږ ته وویل چې پیخه تیره شپه د خاشود ولسوالۍ په منځري کلي کې رامنځته شوې ده. ناصر وایي چې بمبارد د وسلوالو طالبانو پر یوې غونډې شوی چې د استوګنې کورونو ته څیرمه روانه وه. د نیمروز د ولي ویان رحمت الله عمري پیخه منلې او ویلي دي چې حکومت د څیړنو لپاره یو پلاوی ګمارلی دی. د افغانستان حکومت وایي چې امریکایي چارواکو افغانانو ته د کندهار د هوایي ډګر د مسؤلیت سپارلو بهیر پیل کړی دی. د کندهار د احمد شاه بابا د نړیوال هوایي ډګر رئیس امریکا غاک ته ویلي چې له دې وروسته به د هوایي ډګر 15 مهمې برخې د افغانانو لوري اداره کیږي. نور حال د عزیز الله پوپل پر ریپورت کې. د کندهار د احمد شاه بابا نړیوال هوایي ډګر تر کابل هوایي ډګر وروسته په افغانستان کې دوهم ستر هوایي میدان دی. د 2000 لومړي کال راهیسې لکه چې بلملي قواوې افغانستان ته رالی، د دې هوایي ډګر اکثریت امنیتي چارې او ډېره برخه هم د نړیوالو قواوو په لاس کې وه. تازه د امریکایي قواو لوري د دې هوایي ډګر اکثریت چاري د افغانستان د دفاع وزارت سپارل کیږي. د کندهار نړیوال هوایي ډګر عمومي رنوی لري او ترڅنګ یې درویش رامپ لري چې یوازې درې اوس د افغان حکومت یا د ملکی هوایي ادارې په اختیار کې دي. ټاکل شوی ده چې د دې هوایي ډګر ټول امنیتي چاري به په راتلونکي کې د افغانستان هوایي قواوې مخته وړي. افغان مقامات وایي چې د هوایي ډګر د ترافیک په ګډون د رادار تخنیک د هوایي ډګر د اتیپایي او مسؤلیت چاري به نور د وخت سپارلو وروسته دوی مخته وړي. تر دې مخکې د یادو چارو مدیریت د نړیوالو قواوو په لاس کې و. د احمد شاه بابا د نړیوال هوایي ډګر رئیس مسعود احمد پښتون آشنا تلویزیون ته ویل چې د انتقال بهیر نن پیل شوی. ترانزیشن په دا ډول کېږي چې وزارت دفاع د امریکا او وزارت دفاع د افغانستان ته شان سپاري. دا هغه څخه وروسته 15 کم مهم سیکشن چې دا ونوردی دي لکه واشناسي، ترافیک او مخابرات، تخنیک، مسونیت او اطفایه دا موږ ته سپارل کیږي. نو دا هغه ته په کتو سره موږ خپل پلان جوړ کړی دی. کوم ستونزه نسته او نور رمپونه او نور ساحات، تعمیرونه، تاسیسات چې زموږ په کار وي او هغه د اقتصادي لحاظ څخه د هوایي دهلیز په خاطر باندې او د تجارت په خاطر کم څه چې په ضرورت کې وي هغه ټوله به موږ په خپل لاس کې ولرو. افغان لوري ته د کندهار د هوایي ډګر د مسؤلیت د سپارلو زیات جزئیات لا هم نه دي په ډاګه شوي، خو چارواکي وایي چې د امنیت چارې به ځانګړي افغان ځواکونه نور مخته وړي. تر دې مخکې رومانی سرتیرو د کندهار د هوایي ډګر د امنیت چارې مخته وړلې. په جنوب کې د 215 اتل کلی اردو کمانډانی وایي چې د هوایي ډګر د مسؤلیت د سپارلو لپاره د ملي امنیت شورا او دفاع وزارت څخه ټاکل شوی تخنیکی ټیمونه په چارو باندې بوختي چې وروسته به له رسنیو سره جزئیات شریک شي. خو د احمد شاه بابا د نړیوال هوایي ډګر رئیس مسعود احمد پښتون وایي چې د هوایي ډګر د چارو لسپارلو سره پر یو وخت د بیلابیلو چارو د مدیریت لپاره د افغانانو د ظرفیت جوړېدو لپاره هم ځانګړې پاملرنه کیږي. موږ مکمل آمادګي لرو
د مرکز څخه مشته کارمندان راغلي دي. نن ورځ د پروسه د انتقال ده، هیڅ نوه سکتگی به زموږ په داخلي پروازو او خارجي پروازو کې ناراضي. طبیعي خبره ده چې اوایل کې به یو څه ستونزې ولرو، مګر دا په دې معنی نه چې زموږ اپریشن درېږي. که څلوروي ساعته اپریشن ونکو، دولس ساعته یا شپاړس ساعته خاتمن کوو. نن هم دا چارې افغانانو ته سپارل شوي دي. دا د پروازونه تاسو وینئ چې په نارمل ډول باندې روان دي. د کندهار هوایي ډګر د ښار په ختیځ کې د دامان او ډنډ ولسوالیو ترمنځ په یو پراخه ساحه کې موقعیت لري. د نوموړي هوایي ډګر په یوه برخه کې د 215 اتل کلي اردو قمانداني، په بله برخه کې د ځانګړو پولیسو قمانداني، او د ځغاستلي کې په برخه کې نړیوال قواوي مرکزونه لري. دغه راز د هوایي ډګر یوه برخه د افغانستان د ملکي هوایي چلند ادارې په واک کې ده چې له کندهار څخه سعودي عربستان، هند، متحده عرب اماراتو او ایران ته الوتنې ورڅخه ترسره کیږي. عزیز الله پوپل، امریکا غږ آشنا، تلویزیون کندهار. په افغانستان کې تمکیږو. د افغانستان د کورنیو چارو پخوانی وزیر علي احمد جلالي وایي چې په موقتو او انتقالي ادارو هغه وخت بحث کېدای شي چې د سولې خبرې یوې نتیجې ته ورسیږي. جلالي زموږ همکار سمیع الله جلالي سره د یوې مرکې په ترڅ کې ویلي چې د موقت حکومت طرحه د هیڅ لوري لخوا مطرح شوې نه ده. اساسا خو په رسمي ډول د موقت حکومت خبره چا نه ده کړې، نه د افغانستان حکومت کړې ده، نه په دوحه کې طالبانو لخوا شوې ده، او نه په متحده ایالاتو کې نور ځای کې په رسمي ډول دا خبره شوې ده. او د فعلا اساسي مسله د سولې پروسه ده، د سولې خبرې دي. د سولې د خبرو په نتیجه کې چې هر څه کېږي هغه به عملي کېږي. که چېرته د سولې خبرې سوله راشي، اوربند ټینګ شي، او بیا د دې لپاره چې ټول په حکومت کې برخه واخلي، بیا نو د یو انتقالي حکومت مسله معنا ورکوي. مګر مخکې له دې چې د سولې خبرې نتیجې ته نه وي رسېدلي، د موقت حکومت یعنې بودن او نه بودن به څه اثر ولري په دغه باندې، په جریان باندې؟ فعلا دواړه خواوې په دې کې دي چې دغه څه په اجنډا کې دي، په هغو خبرې کې. په دې اجنډا کې یوه مسله دا ده چې اوربند ټینګ شي، او د بلې خوا په دې اجنډا کې دا هم شته چې آینده د افغانستان حکومت څنګه وي، د اساسي قانون مسله څنګه کېږي، نظام څنګه کېږي. وخت چې موافقه په دې شیانو راغله، یعنې سوله رښتیا وشوله، په هغه وخت کې بیا د انتقالي حکومت مسله رامنځته کېږي چې د دواړو خواوو د موافقې په اساس باندې هغه کېږي. بل څوک یې نشي تحمیلولی. فعلا ټول دا وایي چې د افغانستان د سولې خبرې باید د افغانستان په مالکیت کې وي، د افغانستان په رهبري وي، د افغانستان د خلکو د حکومت په رهبري وي. او نو ځکه دغه هر څه چې کېږي، آینده حکومت، هر څه چې وي، انتقالي، موقت وي، مشترک حکومت وي، هر څه چې وي، هغه د دواړو خواوو د موافقې په اساس مسله. جلالي صاحب، د امریکا به پالیسي ته به لږ وروسته راشم. امریکا د خارجه وزارت په یوه اعلامیه کې چې څو ورځې وړاندې خپره شوې، په هغه کې په دوحه کې د دواړو مذاکراتي چمونو څخه د پاور شیرنګ یا د قدرت کې د شراکت مسله هم یاده شوې ده. دغه اعلامیه، په دې اعلامیه کې د قدرت په قدرت کې شراکت ستاسو په نظر څه مفهوم او معنا رسوي؟ قدرت شراکت چې له کې سوله راځي، خو ټول افغانان باید حکومت کې ونډه ولري. څه چې دا اوس په افغانستان کې حکومت کې شامل دي، څه چې نه دي شامل لا په افغانستان کې اوسېږي، او طالبان چې دي او د هغوی سره چې څه ډلې موجودې دي، ټول باید په حکومت کې شامل شي، او دغه په خپله شراکت معنا ورکوي. اما دا په هغه صورت کې کېږي چې د دواړو خواوو د موافقې په اساس او د سولې فورمول په اساس باندې دا کار وشي. په دې کې شک نشته چې بالاخره کله چې سوله راځي، د افغانستان ټول خلک به په حکومت کې سهم ولري، په امنیتي قواوو کې سهم ولري، په حکومت کې سهم ولري، په پارلمان کې سهم ولري، او په نتیجه کې. اما دغه ټول شیان به د یو پروسې قانوني له لارې ترسره شي. بله جلالي صاحب، د اخري وروستۍ پوښتنې په توګه، تقریبا په امریکا کې د نوي حکومت د راتلو لپاره هم کارونه او هغه قانوني پړاوونه بشپړ شوي دي، څه فکر کوئ چې د نوي حکومت پر راتلو سره به د سولې دغه اوسنۍ خبرې چې په جریان کې دي، همدارنګه خپله د امریکا د خاص استازي زلمی خلیزاد موقف، په مجموع کې دغه ټول جریان او د خلیزاد شتون څه ډول وي؟ آیا دی به په خپل وخت پاتې شي؟ د سولې په خبرو کې به څه تغییرات راشي کنه؟ البته هر حکومت چې راځي په امریکا کې ځینې تغییرات راځي، اما دا تغییرات په تدریج سره راځي.
فعلاً کله چې نوی حکومت لوړ وکړي په 20 جنوري بیا نو څو میاشتې ورته په کار دي چې خپل نفر ځای په ځای کړي په دې حکومت کې، او هغه خلک بیا په دې پالیسي باندې فکر وکړي. نو تر ډېره وخته پورې ګمان نه کوم چې ډېر فایش ترې تاسو وګوري په مسایلو کې، اما د اوس پرنسپ له مخې چې کانګرس ته وګوري یا د دواړو حزبونو د امریکا د دواړو حزبونو هغه لیدرشپ ته وګوري، هغوی ټول په دې عقیده دي چې دغه د سولې خبرې باید دوام وکړي، او له بلې خوا د سولې خبرې د میکانیزم لپاره ګمان نه کوم کې اساسي تغییر په میکانیزم کې راشي په دې لنډ وخت کې. اما له بلې خوا مخکې مې اشاره وکړله چې د کانګرس لخوا چې هغه ټاکل شوی دی د تېر کال د اپریل له میاشتې په دې غور کوو چې د آینده حکومت لپاره تر جنوري ورته ټاکلې وه، په دې کې څه مشوره ورکړي حکومت ته چې که چېرته خبرې موافقتي څه وکړي او که چېرته خبرې موافقتي نه څه وکړي، او دا خبره دی دې ګروپ اوس فیصله کړې ده چې د جنوري په پای کې به خپل پیشنهادات حکومت ته، کانګرس ته او د امریکې خلکو ته وړاندې کړي. بیا هم خراغ لاست. په نړۍ کې د کورونا وایرس د مثبتو پیښو شمیر له 3 میلیون څخه اوښتی او اوس د ویروس له نوې بڼې سره یوه بله مبارزه پیل شوې ده. د ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره یو شمیر هیوادونو تازه اقدامات کړي دي. پام وکړئ په دې اړه د مریم ډایالو د رپورټ پښتو ژباړې ته. جاپان په دې اونۍ کې په توکیو او درې نږدې سیمو کې اضطراری حالت اعلان کړ. دا اقدامات په داسې حال کې کیږي چې د کورونا ویروس ناروغان مخ په زیاتېدو دی. په پلازمینه توکیو کې د ورځې نږدې 2500 پیښې ثبت کیږي. لومړي وزیر یوشو هیدی سوگا وایي اضطراری اقدامات به یوه میاشت دوام وکړي. د نوي کال د رخصتۍ راهیسې د کورونا وایروس پیښې خورا لوړې شوې دي او وضعیت خورا جدي شوی دی. چارواکي په پام کې لري د فبروري تر پای پورې د واکسین کولو کمپاین پیل کړي. په توکیو کې خبرونه په دې اړه مختلف دي. زه د دې ملاتړ کوم که موږ د اضطراری حالات اعلان ونه کړو نو موږ نشو کولی د خلکو د وتلو مخه ونیسو. زه په یوه آی ټی شرکت کې کار کوم، له دې امله موږ ډیری وختونه د ماښام د 2 بجو وروسته څښاک ته ځو او د کار په اړه له یو بل سره مشوره کوو. زه نه پوهیږم چې اوس دا کار چیرې وکړم، زه په ستونزو کې یم. کووید 19 د آسیا څخه ډېر لرې هیوادونو کې هم په چټکۍ سره خپرېږي. په لبنان کې د 15 ورځو لپاره ګرځبندیز شوی. لبنان چې ډېر نفوذ لرونکی هیواد هم نه دی، د پنجشنبې په ورځ په یوه ورځ کې نږدې 3800 پیښې ثبت کړې. په افریقا کې د سنګالس ولسمشر مکی سال د اضطراری حالت اعلان وکړ او د هیواد تر ټولو زیانمن او متضرر شوي دو ښارونو داکار او ټایس کې د شپې لخوا قیودات وضع کړی. رپورټونه وایي په دې هیواد کې د کورونا ویروس 90% قضیې په همدې سیمو کې موجود دي. ډیری خلک وایي حتی قوي اقداماتو ته اړتیا لیدل کیږي. زه د ماښام له 9 تر سهار 5 بجو د کرفیو یا قیوداتو اړتیا نه ګورم، ځکه چې خلک په سهار کې ډیر ګرځي او په سهار کې تماس ډیروي. په بسونو کې، په واټونو کې خلک بهر ځي مګر ماسک نه اغوندي او هیڅ شي ته درناوی نه کوي. زما په اند دا باید تر دې هم ډیر سخت وي. د جانز هاپکنز د پوهنتون د ارقامو له مخې اوس مهال په ټوله نړۍ کې د تایید شوي کورونا ویروس د پیښو شمیر 8.2 میلیونو ته رسیږي. په دې جمله کې په کورونا باندې د تر ټولو زیات شمیر اخته شوي کسان په متحده ایالات کې دي. ګالیرانا مرستانی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. په نورو لنډو نړیوالو خبرونو کې اندونیزیا کې چارواکي وایي چې دوی نن د نسکوري شوي الوتکې موقعیت او توره جعبه موندلې ده. الوتکه له 2 شپېته مسافرو سره د جاوا په سمندر کې غورځېدلې ده. د الوتکو پر ټوټو څېړنې شوي دي. دغه بوئنګ الوتکه پرون له جاکارتا څخه د اندونیزیا بورنیو ټاپو ته روانه وه چې د کنټرول له مرکز سره یې اړیکه پرې شوه. د الوتکې د نسکورېدو لاملونه څرګند نه دي او ګمان نه کیږي چې څوک دې په پیښه کې ژوندي پاتې وي. د قرغیزستان خلکو نن د جمهوری رئیس په ټاکنو کې برخه واخیسته. د ټاکنو په نتیجه کې به د راتلونکي ولسمشر واکونه هم مشخص شي. د قرغیزستان ولسمشر د اکتوبر په میاشت کې له واکه لرې کړای شو او نن د نوي ولسمشر د ټاکلو لپاره خلکو رایه ورکړه. د مخالفو سیاسي ګوندونو پلویانو په تیرو پارلماني ټاکنو کې د درغلیو ادعا کړې وه او ولسمشر سورنبای جنیر کوفی استعفا ته اړ کړه. اټکل کیږي چې 250 کلن سیاستوال صدر جباروف د جمهور رئیس ټاکنې وګټي.
د بوسنیا چارواکو ګرمو پناځایونو ته د کډوالو او پناغوښتونکو د انتقالولو بهیر پیل کړی دی. تر اوسه پورې 300 کډوال او پناغوښتونکي نویو خیمو ته انتقال شوي دي. چارواکي وایي چې ټولو خیمو کې به د برېښنا، اوبو او ګرمولو امکانات برابر وي. همدارنګه د سرې میاشتې ټولنې رضاکاران خلکو ته د ډوډۍ د ویشلو لپاره یوه لویه خیمه دروي. د افغانانو په شمول زرګونه پناغوښتونکي د بوسنیا په کمپونو کې اړولي او لویدیځو اروپایي هیوادونو ته د رسېدو لپاره انتظار باسي. بیرته ګرځو امریکا ته. د امریکا په شمالي کالیفورنیا کې د زرګونو مرغانو راټولېدل او د هغوی زمزمو د هغو خلکو لپاره یوه نوې روحیه پیدا کړې چې د کورونا وایرس د قیوداتو له کبله ستړي شوي دي. پام وکړئ په دې اړه د مډیبل د رپورټ پښتو ژباړې ته. د کالیفورنیا په سان رافایل کې د نارت ګیټ شاپینګ مال د موټرو پارکینګ د وبال پیل څخه آرام ښکاري، خو نن ماښام دلته د موټرو ګڼه ګوڼه تر سترګو کیږي. خدا د مال په سینما کې چې د مخه تړل شوی و د کوم فلم د لیدو لپاره نه دی راغلی، بلکې د مرغانو د الوتنې د لیدو لپاره سره راټول شوی دی. دا هغه پدیده ده چې ما تل غوښتل وی ګورم. د تیرې اونۍ راهیسې هر ماښام زرګونه مرغان راټولیږي او ټول په یوه ټاکلي نظم الوتنه کوي. د مرغیو ګڼه ګوڼه خورا په زړه پورې ده. مونږ واقعا ډاډه نه یو چې نن شپه به څه وګورو. مونږ غوښتل چې حیران شو، نو مونږ د مرغیو د الوتنې ډېر فلمونه ونیلیدل. بیولوژیست راجر هارس وایي مرغۍ اجتماعي مخلوق دي او د ژمي په ماښام کې دوی په لویه کچه سره راټولیږي. مونږ واقعا ډاډه نه یو چې نن شپه به څه وګورو. مونږ غوښتل چې حیران شو، نو مونږ د مرغیو د الوتنو ډېر فلمونه ونیلیدل. دا سختاری چې مرغی هم لکه په ځمکه کې د خپلو لیدونکو په څیر خوند اخلي. دوی شاید هغه څه رامنځته کړي چې موږ تلیفوني اړیکې یادولی شو، لکه چې ووایي زه ښه یم او یا ښه نه یم، څنګه یې، یو داسې څه چې په ترکیب کې واوسي. زه دلته څلور شپې کېږي چې راځم. دا واقعا چې ډېر عجیب اور دی. زه فکر کوم د هغه خوښۍ او حیرانتیا لپاره چې دلته ټول راغلي واقعا یو ښه شی دی. مونږ ټول داسې یو څه ته اړتیا لرو چې ښه احساس مونږ ته راکړي. او بیا لکه څنګه چې له نندارې وروسته پرده په سټیج راټیټه کیږي، مرغان هم د شپې تیرولو لپاره د ونو په منځ کې راښکته کیږي. ګالیا رنان رسنۍ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. او د جاپان دولتي تلویزیون وایي چې د غیوات په شمالي سیمو کې زیاته واوره ورېدلې او سلګونه موټر پکې بند پاتې دي. د جاپان حکومت پوځیان د موټر چلوونکو د ژغورلو لپاره ګمارل دي. هر کال د جاپان په شمالي ولایتونو کې زیاته واوره ورېږي. رسنۍ وایي چې په تیرو 8 ساعتونو کې د تویاما په ښار کې 80 سانتي متره واوره ورېدلې ده. اندواره واره ورېدله او ژمه ده. تاسې هم ځانونه ګرم وساتئ. د نن لپاره مو خبرونه هم دومره وه. دلته په واشنګټن ډي سي کې زه او زما همکاران دوست لپاره اجازه غواړم. تر بیا.